وليأفلح من زكاها وذكر اسم ربه فصلى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. والشمس وضحاها. الله. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. ما شاء الله. والليل إذا يخشاها. ما شاء الله. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وذكر اسم ربه فصلى. ما شاء الله. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. ملګرو دا وخت زه یم د تیرا په غرونو کې په یو وادي کې او ډیر قدرتي مناظر خوندور مناظر دی په دې کې راته دا قاری سم ملاو شو قاری عبدالحکیم سم چې الله جل شانه تخلیق لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم. الله جل شانه قران کې فرمای چې انسان الله د دینه مخ کې درې سلور قسمونه خوري دغې نه پس فرمای چې انسان د دې تخلیق ما په احسن انداز کې بهتر انداز کې کړي. نو کم انسان چې په کم شکل کې دی الله جل شانه په دې شکل کې بهترین او خصه پیدا کړي. خدا قاری سے مادل تولید المرتل تسه کې وای زه حفظ کوم. نو بیا مې ورته لیو دوه یاد تلاوت نو ماشاءالله تلفظ لهجه انداز اواز تاسو ووریدل قران چې چا خپل کړی دی او چا د خپلې سینې سره لګولی الله هغه ته عزت ورکړی الله هغه ته حسن ورکړی که هغه په هر شکل کېږي هغه تورې که سپینې که لنډې که اوږدي الله جل شانهو ښایسته کړی. بلال حبشي څنګه تک تور غټې غټې شونډې خو چې کله قرآن د سینې سره ولګولو په عرش کې د چپلو هغه کشار اورېدلی کېږي. نو قرآن د خپلې سینې سره لګول په کار دي څنګه چې قاری عبدالحکیم سے په دې عمر کې په دې حالت کې قرآن د سینې سره لګول یقین وکړي. دلته زموږ چې څومره ملګري دي ټولو ښه قدر عزت وکړو اکرام یې وکړو او د ادب او د اکرام په نظر باندې ورته ګوري. الله دې د دې په علم عمر کې نورم برکت واچوي. الله دې په قرآن باندې نورم مزین کړي او الله دې موږ ټولو تاسو توفیق راکړي چې قرآن د خپلې سینې سره ولګو. السلام علیکم.